بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، څلورم لوست میلمه پالنه ده. میلمه زموږ او ستاسو په ټولنه کې هغه کس ده چې زموږ او تاسو کور ته راځي او زموږ او تاسو کور کې هغه ته موږ څه کوو؟ ډېر احترام کوو، عزت ورکوو او همدارنګې په درنښت ورته ګورو. نو ګرانو زده کوونکو، د دې میلمه په باره کې ډېر زیات هغه راغلي. دلته موږ او تاسو د میلمه درناوی زموږ په ملي دود کې ولې ارزښت لري. که ستاسو کور ته میلمه راشي د هغه څه ډول خدمت کوئ؟ نو ګران زده کوونکو، په ده هغه کې ډېر زیات هغه شته. مخکې له دې نه چې د میلمه پالنه زموږ په خلکو کې یو ډېر لرغونی ملي او دیني دود دی. افغانان میلمه ته په درنه سترګه ګوري او خپل وس او توان په اندازه قدر درناوی او خدمت کوي. نو ګران زده کوونکو، دې نه بعد غواړم چې بعضې هغه احادیث چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د میلمه په باره کې او د میلمه د خدمت او د میلمه د حق په باره کې ویلي، هغه زه تاسو ته پیش کړم. نو ګران زده کوونکو، د میلمه په باره کې ډېر زیات احادیث دي. یو د هغه څخه دا چې د میلمه په باره کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلي، څوک چې په الله تعالی او د قیامت په ورځ ایمان لري، نو د میلمه پالنې یعنی میلمه چې موږ او تاسو ته راځي د دې خاص پام ولري او د میلمه خاص قدر او عزت وکړي. ابن القیم رحمه الله ویلي چې د میلمه په کوربه باندې څو حقه جوړیږي؟ 3 حقه دي. او یا دا چې میلمه کله د کوربه کور ته راځي نو دا 3 قسمه ده. 3 قسمه میلمه به وي او دا 3 حقونه لري. یو دا چې واجب حق ده. د میلمه په کوربه باندې واجب حق ده. هغه واجب حق څه شی ده؟ په حدیث کې راغلی چې یوم و لیلتون، اوله شپه اوله ورځ به ډېر زیات قدر کوو، حتی هغه به یوازې نه پرېږدو. حتی د هغه په مخ کې به مونږه یو ماشوم ته به یو د کور وړوکي ته به نه غوسه کېږو. هسې نه چې هغه په فکر کې دا راشي چې والله دا خل مانه تنګ شوي یا مانه په عذاب شوي دي. نو ګرانو زده کوونکو، اولنی حق او لومړی حق واجب حق ده. یوم و لیلتون، یو شپه او ورځ واجب ده چې دا هم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم له حدیث څخه ابن القیم رحمه الله بیانوي. دویم حق چې ده چې حق مستحب ده. 3 ورځې پاتې کېدل د میلمه دي. د لرې ځای څخه راغلی دی، 3 ورځې پاتې کېږي. باله 3 ورځو پاتې کېدل څه شی دي؟ له 3 ورځو څخه وروسته پاتې کېدل صدقه جاریه ده. څه ده؟ صدقه جاریه ده. نو موږ او تاسو میلمه پالنه کې د میلمه 3 قسمه میلمستوب ویلي، یا د میلمه 3 قسمه حقونه. یوم و لیله واجب چې یو شپه ورځ به ډېر زیات قدر کوي، متوجه به یې، هغه به خیال ساتي تر دې چې تا نه باید دا خفه نه شي. د هغه په مخ کې به خبرې نه کوي، هغه په مخ کې به ماشوم نه وهي، چاته به غوسه نه کوي. که چېرته دی وکړه نو طبعا میلمه به دا فکر کوي چې والا دا خلکو ماته زړه تنګ شوی دی. نو یوم و لیله یو شپه ورځ د دې حق څه شی ده؟ واجب حق ده چې خاص پام. او هغه نه بعد 3 شپې او 3 ورځې هم میلمه پاتې کېدلی شي، مستحب کار ده. د هغه نه وروسته که پاتې کېږي نو دا به صدقه جاریه چې ته په هغه باندې مصرف کوې. نو ګرانو زده کوونکو، دا چې موږ ستاسو میلمه راځي نو داسې به نه وي چې موږ هغه ته زړه تنګ کړو، ورته وایي چې والا دا سړی خو ډېر شپې وکړي او د هغه په مخ کې یو چاته په کار شو، د هغه په مخ کې ماشوم ووهو. نه، دا شیان به نه کوو. په بل حدیث شریف کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، کله چې الله تعالی د کوم قوم د خیر او ښېګڼې فیصله وکړي نو هدیه ورته ورکړي. څوک هدیه ورته ورکړي؟ یو میلمه. څه شی؟ میلمه ورته هدیه کړي. نو دغه هدیه څه شی ده؟ د میلمه راتګ ده. چې میلمه د چا کره راځي نو خپل رزق راوړي. ځکه دا باید تاسو ګرانو زده کوونکو متوجه اوسئ. موږ او تاسو چې
کوم میلمه ته کوم میلمه پالنه کوو دا د الله تعالی له طرفه د هغه رزق مونږ باندې نه ده بلکې هغه خپل رزق ځان سره راوړي نو زړه به ورته نه تنګوو مخکې به یې د ماشومان نه وهو او هغه په مخکې به جګې جګې خبرې نه کوو حتی هغه به یوازې هم نه پرېږدو بله دا چې د خپل وس تر اندازې د میلمه قدر او عزت وکړو ځکه که د خپل وس نه زیاته مونږ یو څه شی مصرفوو او بیا آینده ورپسې خبره کړو چې فلانی مونږ کره راغلی و ما ډېر قدر وکړو ډېر عزت مې ورته وکړو او زه چې اوس ورغلم نه هر سړی تر خپل وسه پورې پر د خپل وس نه زیاته ځان نه په عذابوو تر څو چې الله تعالی زموږ څخه راضي شي که چا نه الله تعالی راضي شو نو د هغه معنا دا ده چې هغه هر څه ترلاسه کړه که چېرته د یو میلمه قدر عزت هر څه مو وکړو او په آخره کې رانه خفه شو نو معنا دا ده چې دا میلمه په خفګان باندې الله خفه کېږي د میلمه په خوشحالۍ باندې الله په خوشحاله کېږي نو زیات خیال دا وساتو چې میلمه خوشحاله کړو که چېرته میلمه پالنه مونږ داسې وي چې میلمه رانه خفه وي نو دا صحیح خبره نه ده خلاف د سنت ده رسول الله سلام په دې باره کې وایي چې جبرائیل امین ما ته راتله ډېر زیات وصیت یې د میلمه په باره کې کوه وایي ما دا فکر وکړه انه سیورثوني او سیورثه داسې فکر مې وکړه چې کیدی شي دا میلمه او یا د همسایه په باره کې راغلی خو لیکن بعض علماو د دې په باره کې هم راغستی چې نږدې ده چې ما سره په میراث کې هغه شي نو میلمه ده میلمه که وګورو موږ او تاسو خپل خپلوان همسایهګان هر هغه کس چې موږ راځي نو هغه میلمه ورته ویلی کېږي نو ګرانو زده کوونکو د میلمه به خاص خیال او عزت ساتو په بل حدیث کې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي کوم کور ته چې میلمه راځي نو هغه ته د خیر او د رحمت ملایکې هم ډېر راځي او کوم کور ته چې ملایکې نه راځي کوم کور ته چې میلمه نه راځي په بخښنې کوم کور ته چې میلمه نه راځي هغه کور ته به د رحمت ملایکې هم نه راځي نو کوشش وکړو چې میلمه پالنه کې خاص توجه ولرو چې تر څو مونږ ته مونږ د الله پاک د خاص رحمت سبب وګرځو چې خاص ملایکې دي چې راکته کېږي او په بل ځای کې ویلی شي چې میلمه د جنت کلي ده میلمه څه ده د جنت کلي ده موږ او تاسو وایو چې د جنت کلي څه شی ده لمونځ ده دا حدیث او هغه حدیث که سره وکړو نو موږ او تاسو کلي غاښونه لري څه شی لري غاښونه لري نو لا اله الا الله یا لمونځ دا هغه اصلي شی شوه او دا غاښونه د کلي څه شی شو دا همدارنګې میلمه پالنه همدارنګې لمونځ همدارنګې نور نیک کارونه دي نو کوشش مو دا وي ګرانو زده کوونکو چې میلمه همیشه خوشحاله کړو میلمه پال خلک اوسو یو نیم کورنۍ میلمه پاله یي میلمانه ډېر لري یو نیم کورنۍ میلمه نه لري هغه ته څوک نه ورځي وایي والا دې پلانکي کاره چې لاړ شو ماشومان یې پوه کړي او خلک په قهر غوسه یي نو میلمه پاله اوسئ چې تر څو په ټولنه کې تاسو ته خلک شوی وایي فلانی ډېر میلمه پاله سړی ده او همدارنګې علي رضی الله عنه زموږ او ستاسو څلورم خلیفه د مسلمانانو څلورم خلیفه فرمایي وایي هر څوک چې د میلمه قدر او عزت وکړي او میلمه پالنه کې اخلاص او مخلص اوسي نو د قیامت په ورځ به موږ او تاسو ټول مړه کېږو کله چې مړه کېږو نو د اسرافیل دویمه شپېلۍ سره ټول ژوندي کېږو نو د قیامت په ورځ چې د خپل قبر څخه راویښېږي او را ژوندی کېږي نو د 15مې سپوږمۍ په شان ده به ځلانده وي څه شی به وي ځلانده به وي وایي چا پوښتنه وکړه چې دا به څوک وي د جنت خلک به دا ګوري وایي به چې دا څوک ده نو یو ملایکه به ووایي چې دا هغه سړی ده دا هغه مؤمن ده چې میلمه دوست دی و میلمه پاله و ګورئ د جنت خلک
د جنت حوري. دلته مراد د دې نه څه ده؟ حوري ځکه موږ تاسو حساب کتاب ته ځو، لا موږ جنت ته نه داخل شوي. نو چې موږ تاسو په دې وخت کې ځو په حساب کتاب لپاره نه دی جنت خلق چې هغه حوري دي، هغه کسان چې بې حساب او بې کتابه مخکې تللي دي، نو هغوی به وایي چې دغه څوک ده؟ دا نه دی مګر کوم نبي. څوک؟ نبي او یا رسول. نو د جنت ملایکې به ورته وایي چې نه، دا نه رسول ده نه نبي ده، دا یو میلمه پاله، میلمه سره مینه کوونکی، او د هغه سړی چې میلمه به یې همیشه خوښېده، میلمه به ته به په ورین تندي دې کتلې. داسې به نه و چې کله به میلمه ورکړه راغی خفه به و، همیشه به یې د میلمه په مخ کې ماشومان په عذابول، ماشوم ته به یې غوسه کوله. فکر مو اوسه ګرانو زده کوونکو، میلمه تاسو که راځي یوازې مې پرېږدئ. د میلمه په مخ کې په اوچت اواز خبرې مه کوئ. د میلمه په وخت کې چې هغه ډوډۍ خوري تاسو هغه ته مه ګورئ. لکه بعضې خلک وایي زموږ ستاسو د پښتو متل دی، وایي فلانکې مې مړی شمېري، نو میلمه ته که وګورئ نو ته به نغه به اشتیا خرابي یا به څه کې داسې فکر به کوي چې والا دا خلک ماته متوجه دي. نو بعضې شیان دي ګرانو زده کوونکو هغه ته متوجه اوسئ. نو د دې په باره کې احادیث ډېر زیات دي. حتی که موږ تاسو وګورو چې میلمه خوښول څه معنا ده؟ موږ تاسو خو هر سړی میلمه خوښوو، خو د میلمه دغه درې قسمه میلمستوب چې موږ ویلې، یوم و لیله، یو حق واجب ده چې اوله شپه او ورځ به خاص څه کوئ؟ فکر به یې کوئ. اوله شپه او اوله ورځ به ورته خاصه غذا تیاروئ. بیا درې شپې نور چې دا تا سره اوسېږي هم یې په تا حق ده د خپل د اندازې په 200 اندازې مطابق به ته ورسره څه کوئ؟ د هغه قدر ساتي. نو ګرانو زده کوونکو کوشش وکئ چې میلمه یوازې پرې نږدئ او هغه سره همیشه ښه اخلاق او په ورین تندي پیش آمد کوئ. خوشحاله اوسئ.